جنګسالاران او د ولسی جرګې کمشنکار وکیلان ولې د کابل امنیت لپاره د امرالله صالح د اقداماتو مخالفت کوي؟ صالح څه کول غواړي او جنګسالاران له څه ویره لري؟ حقیقتونه په دغه ویډیو کې وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. پوځي شنونکي او کابل ښاریان وایي پخواني جنګي قمندانان، نامسوله وسلوال، زورواکان او نورې جرمي کړۍ د یو شمېر حکومتي مسؤلینو او د ولسی جرګې د ځینو غړو لخوا ملاتړ کیږي. هڅه کوي د کابل ښار د امنیت لپاره جوړه شوې نوې طرحه ناکامه کړي. د ولسی جرګې د مشر او یو شمېر وکیلانو له څرګندونو وروسته چې ویلي وه د ولس مشر د لومړي مرستیال امرالله صالح له ګمارلو سره به د کابل امنیت تامین نه شي. اوس نظامي شنونکي وایي په حکومت او ولسی جرګه کې په سلګونه کسان چې د مافیایي کړیو او بانډونو تر شا ولاړ دي په کابل ښار کې ناامنیت لمن وهي، ځکه چې امنیتي طرحې د دوی د ګټو او سیاسي انګیزو پر وړاندې خنډ جوړوي. پوځي کارپو یوسف امین زازی وایي د کابل د امنیت ټینګښت د هرې طرحې سره مخالفتونه د هغو کسانو له لورې ترسره کیږي چې دوی لومړی خپل تنظیمي او د جرمونو شریکان په قمندانیو، ولسوالیو او وزارتونو کې وګمارل او وروسته یې په خپل جرمي کارونو پیل وکړ. اوس د خپلو بانډونو له نیولو سره په خپلو رسوایو ویرېدلی دي، نو ځکه له داسې پرېکړو او طرحو سره مخالفتونه کوي او د تخریب په لټه کې دي. د ولسی جرګې یو شمېر غړي په دې باور دي چې د یادې پرېکړې نیول د قانون خلاف عمل دی او حکومت باید خپل ګمارل شوي وزیرانو صلاحیتونه محدود نه کړي او د مسؤلیت اخیستو پر ځای دې اړوند مسؤلینو ته اجرایوي صلاحیتونه ورکړي. د امیر رحمان رحماني څرګندونو په غبرګون کې د لومړي مرستیال امرالله صالح ویان رضوان مراد یاد مخالفتونه د سیاسي انګیزو له مخې وبلل او ویې ویل ښاغلی صالح یوازې د خپلو قانوني صلاحیتونو او تجربو له مخې به د کابل ښار امنیت ټینګولو لپاره اړوندو ادارو ته سپارښتنې او طرحې ورکوي او دې طرحو د هغو کسانو په زړونو کې ویر اچولی چې د کابل ښار په نامنیو کې ښکېل او د جنایي جرمونو بانډونو ملاتړ کوي. ښاغلی مراد له ټولو خلکو او بنسټونو وغوښتل چې د امنیتي طرحو سره دې د مخالفت او تخریب پر ځای ملاتړ او مرسته وکړي ترڅو کابل ښار له جرمي شبکو پاک شي. نظامي کارپوهان هم د حکومت وروستي اقدام په داسې اساسي شرایطو کې قانوني او د دوی له مسؤلیتونو وبلل چې دوی زیاتوي د حکومت دویم کس راتلل د کابل د امنیت ټینګښت په موخه د امنیتي ځواکونو له منځه تللی مورال او روحیه بیرته راژوندی کولی شي چې اوس مهال د دښمن د روانې جګړې له امله کمزوری شوی او جرمونه زیاتوالی لامل شوی دی. بل لور ته بیا د ولسمشر د لومړي مرستیال له لورې د کابل د امنیت مسؤلیت اخیستو دی درې ورځې وروسته د کابل امنیتي مسؤلین وایي د لومړۍ درې ورځو پر مهال کابل ښار کې 13 جنایي جرمونه ترسره شوي او 8 مجرمین نیول شوي دي، چې دا ګراف د تیر په پرتله راټیټ شوی دی. ښاغلی صالح په دې څلورو ورځو کې تر ټولو مهمې پرېکړې کړي دي. اول، بې اسنادو موټر د قانوني او یا هم مصادره شي. ټولې امنیتي پوستې باید په امنیتي کمرو سنبال شي. په ښوونځیو کې به د زمرک یا اثار ډلې وګمارل شي. د ودانیو جوړولو د نظم او امنیت مسؤلیت عامه ساتنې تصدۍ ته وسپارل کیږي. له مجرمینو سره شریک پولیس د قانون منګولو ته سپارل کیږي. د جنایي جرمونو د مجرمینو لیستونه د نیولو په موخه حوزو ته استول شوي او په هره سیمه کې استخباراتي کسان د مجرمینو نیولو لپاره ګمارل شوي دي. د مجرمینو تصویرونه به په ښار کې وزړول شي. د ښاغلي صالح لخوا د امنیت د ټینګښت مسؤلیت منل د کابل ښار یو شمېر اوسېدونکو له هرکلي سره مخ شوی. دوی له حکومته غواړي چې د جنایي جرمونو بانډونه دې له نیولو وروسته سزا وویني ترڅو د نورو لپاره عبرت شي او ټول هغه کسان دې هم خلکو ته ور وپېژندل شي چې د دوی د خوشي کولو هڅې کوي. له دې وړاندې هم د ولسی جرګې یو شمېر غړو او حکومتي چارواکو د امنیتي میثاق سره مخالفت ښودلی و او دا یې د ملیشو جوړولو طرحه بللې وه. دوه ورځې د مخه د ولسی جرګې رئیس میر رحمان رحماني د ولسمشر غني لخوا د سلو ولسوالانو له ګمارلو سره هم مخالفت ښودلی دی.